داجي مونغا روان شو بسكرات بسكراتا او كده اللي كانت تقريبا تقريبا في روزن تلات بجي او لطاقستان لحن مطابق برو بجي نو اوز گورو چې موږ تاسو واخره سي او پنارما کم کم یې کې سپیرا دي دا د خوښ پنار ولې ما نه پاره خو نه زه مې خو څه په ژوند کې نوم راغلی نه په شپ کې او نه داس نو ان شاء الله یو نوی سفر دی او زه چې هلته روان یم نو هلته د اوبا ابن نافع رحمة الله عليه رضي الله تعالى عنه خبر مبارك دي أغم سين تلت أنا شل كيلومتر لري دي نو سبال تزمع صحابي رسول صلى الله عليه وسلم صحابي رسول خبر مبارك دي إن شاء الله أنت بدوكو ودري ودوان تكيو نو إن شاء الله بيا وقت الله تمنزوري واپس کې کوم باندې بیا به زور دې دلته کې کې دي شی بل خاص هم درشم نو غوښتي نه پس کو بیا زه نن نن کافي نو موسم دې ته پاتاس دي 24 25 ډیګري ده پرون باران په نورو په ځای ورغلم نو موږ په رینا پس چې کوم دې بیا بس بیا خو خیر چې په بار لاندې مو دې چې وکړ نو دا وګورئ دا پښتون ملته مزیدار او دا دې ډیر یو غټه اسکی ده چې زوس ما خو کتلې ده دلته تجربه مو ته لیکم څنګه من نور نو اوس یو څو ما خو دا مې کوم چې کومه دا په یو څو خلکو باندې کیږي چې څو خلک صحیح مل صحیح شي او چې څو خلک خراب شي بیا دا غوړي دا زمون د مل کل شي دا به دا سړي دا بار بار تجربه دا سړي بارحال راحو بیا وروسته مې خبرې دا راغله طرف ته نو بارحال ان شاء الله چې د دې دي نه تاسو دا دې ملای کې استریکل زیری دا او شکو دې مسلمانانو ملته هر یو شی په حلال ملایې دي مثلا نشته خلک هم کوي انا رومر یې ګورو دا کجوری دی او زیتون دی او کجوری دی او زیتون دی او ډیره ښه خاوره ده نو بس په لاره به سهاراګانی هم راځي او پته یې چې نور نور بس راځي بیا به څنګه تاسو وګورئ مفته کې او وجهر ټول خلک کوم د هوا خلک د راشي اووري دا د سی خاصول د لپاره یې ځم په شي نو دا نه چې کاري نه کوي چې په دې ډول خپل حق اعلان کړي هم رانی په بهړو په پکار دا هر حد ان شاء الله دا به خپل ګورو ناسي وړي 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 په نوم Thank you.